بسم الله الرحمن الرحيم. باب كم أقام النبي صلى الله عليه وسلم في حجته. دي باب كده بيان كي دا بحث كي چه رسول الله صلى الله عليه وسلم بخبل حج دوران كي مكة مكرمة كي سورو دي پادشهو كم أقام في حجته. أغير پارا كم حدیث چه پیش كي نمخ تازو حدیث ویل ده ده باب غالباً دره کتاب لمنه حدیث ده 1000 دویم حدیث 1081 نمبر حدیث ده رجوع لگو گئے اگر بیائی و نظر ہو گو را چه حدثنا ابو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا يحيى بن ابي اسحاق قال سمعتو انس يقول خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم من المدينه الى مكه فكان يصلي ركعتين ركعتين حتى رجعنا الى المدينه قلت اقمتم بمكه شيئا قال اقمنا بها عشرا مغا مكه مكرمه كي لسروجي سارشيو اصل الذي ده حديث ده كم چمغا 81 نمبر باندې وایو دا حدیث دا کم چوس وایو نو دا اغا دا غی او د دې الفاظ لګیو بل نه مختلف دي. موسی بن اسماعیل د امام بخاری استاد دے 223 کی وفات ہے اغا وی مقت حدیث بیان کړه وہیب بن خالد 165 ہجری کی وفات شعر قال حدثنا ایوب بن ابی تمیمہ 131 کی وفات شعر عن ابي العاليه البراء عن ابن عباس ابو العاليه براء ابو العاليه براء بصري نمره زياد بن فيروز زياد بن فيروز 90 هجري کے وفات شد تا بصري ده عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما اگر حدیث بیان ہے سيدنا ابن عباس رضي الله عنهما نا عبد الله بن عباس 67 کے وفات شے قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم واصحابه لصبح رابعه يلبون بالحج رسول الله صلى الله عليه وسلم قدم النبي راغ نبي كريم صلى الله عليه وسلم او داغ مرغري لصبح رابعه ذو الحج سلورم تاريخ مراد دے او چگلا صبح راغ بعض احادیث کے برازی يسبحون سوات سرا يعني د ذو الحجة د سلورم تاريخ سحر کے راغلی رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبون بالحج تلبیه د حج ویلا یو تلبیه د حج یو تلبیه د عمرې دا د حاجانو چې کوم دی د مینې ترانه ده سات په سات هغې چغه وایي چې لبیک اللهم لبیک لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك تا سات پسات جهر پا دیکھ سنت تے بدا اللہ دین دے جی کم دے کہتا تا جهر سر خود لے حالتا جهر سر گوا اور جی کم دے سر سر خود لے حالتا سر سر گوا نو یلبون دا مطلب چی تلبیہ ویون کیو اور دی ارادہ سوا راغلی ودی دا حج دا پارا يلبون بالحج ده حج تلبيه ویلخ او چې کله رالل سلورم ذل حج باندې رال فامرهم ان يجعلوها عمره رسول الله صلى الله عليه وسلم دي ته حکم وکړو چې تاسو دا عمره کې ته حج را ده فزخ کې او د عمره اراده وکړه په دې اعتراضات مکو زګه الله رسول له خدا اللہ رسول جس حکم کو بسا وفالو کو الوگاری دیکھ ما حکمت تلاش کوا سوچے دا مسلمان طریقہ دارا چاہ غدا اللہ دا رسول حکم تا سر تسلیم خم کی بس ٹک دا حکمت کا معلومی گی ٹک دا معلوم نشی کنا معلومی گی نا معلومی گی دا مزاج جان لجوڑ کے اللہ اگر بتا سو پا حدیث پوئے ہمشے اور دا حدیث خدمت بھمو گیا اور چرا ہر سکتا کتا حکمتوں نے جوڑے اخبل عقل پکے اور داخل ہے بیا معاملہ خرابی فامرهم ان يجعلوها عمرا الا من معه الهديو چې چا سره هدیه نه وګن
حدیم بالغ الکعبہ قرآن جده کم حکم کرده ساروی نه ده اغسطه مدینه منوره نه ساروی نه ده راغسطه زان سرا ناغی ته ویل چه تاسو سوکه تاسو عمرو که او دا کمو کسانو چه دا زان سرا ساوی راوستی دی دیبا عمرو خو کی بیشک لیکن دیبا قران جوڑ شیگن دیبا احرام نو پرانسی چاسره چې ساروی دي ناغي دي خپل تحلیل نه کی ځان نه حلالې البته چاسره چې ساروی نشته ده ناغه دي ځان حلال کی ارستو به حدیث راځي چې تپوس کړی شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه صحیح بخاری کې حدیث ته 2505 کتاب و شرکا چکم کتاب دے 47 نمبر پہ کے باب 15 کے حدیث تے 2505 اور 2506 اگر دارے چے قدم النبی صلی اللہ علیہ وسلم واصحابہ سبع رابعات من ذی الحجہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر آگلو ادا روایت رستو بستا بل سلم پکار شی التحلی کے لئے دی چے تابعہو حدیث سے ختمی کی کلا قدیم النبی صلی اللہ علیہ وسلم بعد حکم چتوے 1085 نال تیرے کہ یہ تاباہو عطا عن جابرن تدی حدیث متابعت کرے دے عطا پاگ روایت کم چا جابر نے نقل کی گیا دا آغا روایت تے کم چا امام بخاری اشارہ کئی دا کم چا منگوائی 2205-206 دیکھے چونکہ صحابہ بدلی کی دعا صحابہ دی پکے د دې وجنا دې ته نمبر دوه لګول پکار دي او دورته لګول دي راوی بدلیږي ابو النعمان وی حدثنا حماد بن زید اخبرنا عبد الملک بن جریج عن عطا عن جابر وعن طاووس عن ابن عباس رضی اللہ عنہما دو کسان شو یو جابر او بل طاووس بل ابن عباس دعا حدیث بیانی چی قدم النبی صلی اللہ علیہ وسلم و اصحابہ صبح رابعات من ذی الحجہ تا ذی الحجہ پس سہر کے سلورم روزوا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و داغ مرگری مدنی منو مکہ مکرمی تر روزی محلینا بالحج اگی احلال پسکو پا حج باندے کو او لا یخلتهم شیون سشے و سر گرد ورنو فلما قدمنا امرنا فجعلناها عمرا کلے چی منگ رالو نمونگ تے حکم ہوکا جدا عمرا کہخ وان نحلو الی نسائنا دا یہ سوال اگی کو چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل زان حلال کے نگی تپو سکو چی آیا دو عمری نزانو باسو او کنا پورا حلال والے پورا حلال والے دا مطلب چی منگا غس زنانو سرا جنسی تعلق ساتے لشو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم داغی اجازت ورکو چھے ان نحلا الا نسائنا یعنی یو مسلمان دے حاجی دے او اگر دغا وقت کے صحابی دے او اگر زان سرا کوروالا بوتی لی ریخ تو دا عمرے نرستو دا دائے گئے نرستو دا احرام دا کلاول نرستو دا پورا ازادی حاصل دا حدیث دے وضاحت کئی فامرهم ان يجلوها عمره الا من معه الهدي مگر هغه څوک چې دا غسره هدي اشتره هدي بوتلې دا نه حج قران وګي او دا شان دی وراسي شي حج د تمتو وش حج د تمتو وشي مطلب دا چې د عمره وکړه ځان حلال کو اوس په انتظار کې کې دوه ورځې پس حج راځي او درې ورځې پس حج راځي بیا بل حرام تلی او بیا بزی میناته حج تمتو دا مطلب تاباہو عطاون عن جابرن وہ دیکھ خودا ہوں نا خول جسور وزیخ آغا حدیث کم جد عبداللہ ابن عباس منگا مخ کی ذکر کہ 1081 پہ ایک لست وزی ذکر ہو دا یو دبل تائید کئی بس تاباہو عطاون عن جابرن متابعت کر دے دا ابو العالی برہ چا کر دے عطا دا جابر پر روایت دیتا متابعات ہوئی بابن فی کم یقصر الصلاة وسمن نبی صلی اللہ علیہ وسلم یومن و لیلتن سفرن
دیکھ ہڈیر زیات د حدیث لحاظ سره هم د فقها او لحاظ سره هم ډیر زیات اختلاف دی تقریبا شل اقوال لی بده شل اختلافات دی ښکارا ده چې هر یو اختلاف چې کوم دی هغه څه دلیل لري ځان له ځانه جټ خلق مه جوړوئ بلکې ځان د پویولو کوشش وکړئ چې دا خبره مجتهد فی ده ځکه چې احادیث په دې باب کې مختلف دي و چې کله احادیث مختلف شو یو مجتهد یو اجتهاد کړی بلبل کړی بلبل کړی بس ٹھیک ده مونږ دا نشو کولی چې یو ته پکې غلط وایو خو هغه ادب دی مونږ ټولو خلقو ته ښیو چې که ستا هر څه مسلک دی خو چې دلیل د لاندې دی نو ٹھیک دی بس او د بل چا که هر څه مسلک دی خو چې دلیل د لاندې دی نو ٹھیک دی تو کہ هغه منې ومنه که نه منې ومنه په هغې که عمل کې وکړه که نه کوې پې مه کوه خو برداشت پیدا کړه ځان کې کله چې یو څیز بدعت شي نو په هغې باندې سړی خفه شي او کله چې یو څیز شرک شي نو سړی په هغې خفه کېدل پکار دی دا امام مجتهدین کوم مسالک چې مبنی دي په حدیث باندې هغې ته تعارض مه کوه په هغې چی بجوین کېدل نه دي پکار علمی بحث جدا مسله ده چې ته ترجیح د راجح کې یو مسلک درته مضبوط ښکاري د هغې نه بحث کوي او بل درته کمزور ښکاري هغې باندې علمي تنقید کوي په دې څه پابندی نشته خو زموږ دلته علمي تنقید نشته زموږ کار خو همیشه د خندنی دی یو سړی بار نه راغلی دی د هغه څه تقریرونه ما اورېدل دی خلک وایي چې ډېر معتدل سړی دی موږ وایي ټیک ده څنګه معتدل بته دې خلکو کې اعتدال کم ځای نه راغی هغه دې کله ودرېدو باندې خبره کوي چې کله ودرېږي نو باندې نه ودرېږي خو بیا وایي چې چونکې هغه ځای نازک دی که نه نو ډېر کله ودې نه ودرېږي ته په خبره پوه شوې و چې په میډیا داسې خبرې راځي نو دا سړی دا معتدل دی عجیب و غریب مزاج دی دا بس شاته ودرېږي یو سیاسي جماعت مخې ته ودرېږه چې دې سپورټ کوي یا د یو دینی جماعت مخې ته ودرېږه چې سپورټ کوي نو که ته غلم خورې نه بیا خو رخ دا څه فضول خبرې دي آیا څوک حدیث باندې عمل کوونکی داسې ودرېږي چې هغه وشلېږي دا څه تعبیر دی د خبرو دا هېڅ داسې نه دی چې سړی دا ووایي چې او انګریزي هم ورځي ولا فلانی هم ورځي ورځي په انګریزي نو په انګریزی څه کوم د الله نه بحث چې کوي نو هغه بحث عقلي کوي نو ته به دا وایې چې د صحابه کرامو ټول معقول ویلو او هغه منطق یې ویلو کوم چې دی جوړ کړی دی دا علامه ګانې نوې نوې فتنې راځي بس ته به حیران شي چې پاکر به څوک د دې امت ابتدا چې په کوم کتاب صحیح شوی وه هغه قرآن دی د دې امت د آخري اسلام هم په قرآن کې او قرآن هم هغه شان ته ویل چې هغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په کوم انداز کې پیش کړی چې ته مونږ حدیث وایو او د هغې هغه تعبیر کوم چې صحابه کرامو کړی دی بس هغه پوره خبره په دې باندې کسان نه ډېرېږي دا خو ما فتنې پیدا کول دي تو بحثونه کوي عجیب و غریب بحثونه کوي خلک به دوکه کوي چې انسان کی روح کم ځای د حلول عقیده ثابت دی حلول ثابت دی حلول چې څوک ثابت دی مسلمان یو یره په یو ذات کې چې د الله حلول ثابت دی دا مسلمان دی دا که هر څومره لوی لوی خلک شي لا بیچاره د عقیدې نه ناواقف دی عقیده پیژني نه سره نو مونږ کې بردباری شته دی ځان کې بردباری پیدا کړه جواب ہٹوس ہو گئے مضبوط ہو گئے لیکن پچموزے مجموزے میں بچا پورا دا مسئلہ اختلافی دا چے سفر دا پارا سو روزے پکار دی سمر مسافت پکار دے تو سمر چے ما دلائل قتلی دی یا ابن منذر دا کتاب دے الاوسط آغا شان کتاب دے سنگ چے امام ترمذی کتاب دے خود امام ترمذی کتاب مختصر دے او الاوسط چې کم دے هغه ډېر غټ کتاب دے نہایت لوی کتاب دے الاوسط لابن المنذر
رکار کتاب دے اگر بتاتا ہر یو حدیث پہ پیش کیا داغے فالو کون کی بتاتا خی وہ دے لحاظ اور آگا بہترین کتاب دے جامع دے ناگا وہی چپ دے کے سمرمنگ سوچ کر دے تو دا رسول اللہ علیہ وسلم پا حدیث ہوکے دا سفر دا پارا کم از کم مدا یوش پا یو روز دے او زیاد دا پارا ہو بس مقدار نہ دے مولانا دا حدیث مطابق چکم دے دا خبر دا امام بخاری رحمہ اللہ دے یومن و لیلتن لا ترجیح ہو گئی تو دے موی چی یو روزو پیدل مزلی ناگے تو مونگا سوایو سفر وایو فی کم یقصر الصلاۃ پس عمرہ کے با قصر کئی دمانزخ نو قصر دمانزنا مونگ مخیم سے خبر اکلی دی سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ دا پس سفر کے دا قصر نو قائل دارنگی سید عائشم نو قائل عقیب ویل چی سفر کے ہم پورا منز کول پکار دے اور دقا بنیاد ہو چی عثمان رضی اللہ عنہ اخو منگ تعویل کرے دے مخی خود لیتا تھا وہ چی آگا پا منا کے دا سفر پا صفا کے پا عرفات کے منز سے کم دے پورا بکاو اور داغی وجہ آگا دقا ہوا چی آگا دے دا جواز قائلو دو صحابے کرام دی باتی اردس کے تاس تویلو چی بدعات ورطا موایا نور صحابہ اکرام پہ تنقید کر دے اجماع نہ دے تا اجماع نہ دے بلکہ نور صحابہ اکرام پہ تنقید کر دے دلتا کہ ام دے حدیث لاندے شان رشاہ کشمیر رحم اللہ لکلی دی چہ عثمان رضی اللہ عنہ اغد اجتحاد اور تاویل پہ بنیاد واندے سرور رکاتا وکول تو بیا تا تا علمی خبر اکڑی دا چی کلی یو سیز کے تاویل کئی سوک تو تا پسی منز کا وقت آقا نور عقائد والا تاویلات نا یاد ہو یعنی یو سڑے دا سرے چی دا آقا دا خبر تاویل کے دیشی یا آقا دا خپل خبر تاویل کئی نا آقا پسی منز کول کے دیشی آقا محمل دا آقای حدیث دا عبداللہ یعنی مسعود رضی اللہ عنہ چی آقا مخالفت کو بلکل خکارا بے کو چی عثمان رضی اللہ عنہ شپگتا کالا دا پسے مونگا نم موز کردے قصر مو کردے او دارنگے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا بکر صدیق و سیدنا عمر دوران کے او مونگا نم موز کردے دا پسے ہم کردے لیکن دے اس پورا کئی نو سنت آگ دی بیار چاہیے تو اور پسے ولی موز کہنا ورطویل الخلاف و شر او دا آگا سوچ پیدا کی انسان لا چی دا یو سیز دا اختلاف اصول سری یا حدود داغی سری تلتا کہ وڑے وڑے خبری پائے مانے خلقی اوبر سر موز پری دیخ سلام کلام پری دیخ خدا بائی سوزنہ دیر غلطی لکن نخلعو و نترکو من یفجروک دا پیشکی خلق چی دا جی پدے وجہ منگا کو چی منگا پا موز کے دعوی چی سوکستا خلاف کئی فجور کئی نمنگا آگا نخلعو و نترکو نخلعو و نترکو جیتا پریدے انداخو بکار دے خراب شے لونہ دے چالا ورکلی دی ودونہ دے کم جاکی کلی دی آلتا بکے بیا کار خراب شے پخپل سکیخ او بلا جیتا نخلعو و نترکو آیا دا ثابتم دی دا ٹول خبری دا چی سڑے ایکسٹریمیسٹ کی گی یا ایکسٹریمیزم دا جی دا غی وجہ غلط نہ لیجی دا حدیث کو مقدزا نے جو کڑے کرا چاہے عبداللہ نے مسعود رضی اللہ عنہ با عثمان رضی اللہ عنہ پسے دے اختلاف باوجود منز کو پورا منز بے کو حضرت دا باسم نشترے چاہے آگا متنفل ہو دے چی کم دینو سشے گئی فرض منز کی اگا پسے یا دے متنفل لے آگا فرض منز کی دا رضان خبر دی تا دے تعلق و ارادے سر دے دا چاہتا سب پتہ را چاہے عبداللہ نے مسعود پزل کسی دی آیا آگا دنفل نیت کئی او کاغنہ دا فرض نیت کئی دا تائیویل ہم کئی خلق چی دور پسی موز پورا پدے کھو چی آگا فرض موز خود نفل موز چاوی چی دا نفل موز دے تائیویلات باردہ ہوئی بس آگا خپل رائے خام خواہ ٹک کھو لی دا را مناظری نو کار دیکھ مناظر آگا چاہتا ہوئی چی آگا دا سی خبری ہوکی چی دا آگی سی بنیاد نہیں بس آگا خپل
خصم چې کوم دی هغه خاموش کول غواړي. احقاق حق او ابطال باطل د هغه مقصود نه وي. که دا کېدی نو بیا به سم کار وی. ته موږ له ډېر کار کتلی، بې کچه کار دی موږ له کتلی. په دې ما ډېر تفصیلي بحثونه هم کړي دي چې کله سړی مناظر شي او بیا خپل خصم هغه خاموش کوي، بس هغې نه خلک عقاید جوړ کړي. دا کومه عقیده چې د حیات النبی جوړه ده، نن سبا بیا میډیا باندې ښه ګرمه چلېږي. دا چا جوړه کړه؟ دا خو د اهل سنت مذهب نه دی. ابوالحسن اشعری خو معتزلی هم پاتې شوی دی، څلوېښت کاله دی معتزلی و. خو دا چېره د هغې زمانې عقیده نه ده چې مشهوره شوې ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په قبر کې داسې ژوندی دی لکه څنګه چې دنیا کې ژوندی و. خو دغه تپوس څوک نه کوي. هغې تاریخ ما ویلی هم دی او حیات الانبیا مقدمه کې ما پوره لیکل هم دی. هغه ولولی او تا ته پته ولګېږي چې دا عقیده داسې عقیده مقیده نه ده. داسې دي یو پہچان جوړ کړی ده او نن سبا دیوبندیت پہچان لره. یا قاسم نانوتوی رحمه الله نه چا تپوس کړو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د میراث ته نه میلاوېدو، نو د هغه جواب دا و چې د انبیاء کرامو د ارواحو اخراج نه کیږي. نو چونکې هغه ژوند دی لہذا میراث نه تقسیمیږي. دلته دې خلکو عقیده جوړه کړه چې زموږ عقیده دا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفات شوی نه دی. رښتیا نه دی وفات شوی. وفات کېدنه نو بیا په هغه جنازه ولګېده. دې ته الزامی جوابات وایي. دا الزامی جوابات دا خو ته خصم په دې باندې مقابل خپل خاموش کې بس خاموش به شي. هغه خو تا خو لویه فتنه پیدا کړه. دې خبرې څومره لویه فتنه پیدا کړې موږ ته. یا دا بله اوس دا درېیمه فتنه چې اوس نن سبا چلیږي چې قبر کې څه نه عذاب شته او نه سزا شته. دا د معتزله عقیده ده. دا جواب کوي دا صوفیاء کرام کوي. جواب صوفیاو دا جواب لیکلی دی چې قبر کې موږ اوس پړو کې که څه شی نه ښکاري پته ولګې دا بل ځای دی. په دې عقیده جوړیږي. دا عقیدې خبره ده. دا استاد تک دی. قبر کې جزا مشته او قبر کې سزا مشته، لیکن هغې دپاره قرآن اصطلاح د برزخم استعمال کړی ده، لہذا هغه انساني سترګې نشي لیدلی. دا خو د عقیدې مسله ده. اوس خامخا خلقو ځان ته معتزله ویل هغه برداشت کړل، بس خلک ورته اوس معتزله وایي ویدي عذاب قبر نه مني. دا ټوله مسله دې جوړه کړې ده چې موږ خپل خصم خاموش کو. خاموشي نه، بحث وکړې په یو څیز باندې او د انصاف په بنیاد باندې خپل خیالات او د بل د خیالاتو موازنه شرعي لحاظ سره وکړې، مطلب یو صحیح نتیجې ته ورسېږي. دا خو بس دا چې دا زما ورکړی دی او دی داسې وایي زه سره ولاړم، دا خو دین په دې نه چلېږي. د دین د پاره به د دې ټولو آراو نه ځان یو طرف ته کښې. نو دا سیزونه دا بحثونه دلته مه کوئ چې دا جی څوک یو ورځ وي څوک دوه ورځې وایي. کم از کم یو ورځ ده، یو شپه یو ورځ د سفر دپاره، یو شپه یو ورځ مزل دی. او زیات نه زیات د هغې دپاره شرعان څه اعتبار نشته دی. شرعان د هغې څه حد نه دی معلوم. کان ابن عمر و ابن عباس رضی اللہ عنہم یقصران و یفطران فی اربعت برودن. دا واړه خلک نه دی، ابن عمر ابن عباس. هغوی به قصر کو او روژه به یې نه نیوله په داسې سفر کې چې هغه به څلور برد و. برد د برید جمع دی. نو برد څومره و؟ وهیا ستتا عشر فرسخن. او دا شپاړس فرسخ و. فرسخ اصل کې یار فارسی لفظ دی. فرا لیکلی دی چې فرسخ فارسی لفظ دا. اصل کې شگاف ته وایي، لریوالی ته وایي، طول طوالت مزل چې ورته موږ وایو هغې ته وایي فرسخ. دولس زره قدمونه سړی چې درمیانی سړی یو دولس زره قدمونه هغه لړ شي دا یو فرسخ. بارہ هزار قدم د هغې نه جوړېږي. نن
5.76 كيلومتر پانچ یو فرسا قسم رئی 5.76 كيلومتر در فرسخ مقدار دخ حدثنا اسحاق بن ابراهيم الحنزلي اسحاق بن ابراهيم بن مخلد حنزلي 237 کی وفات قال قلت لابي اسامه ما ابو اسامه ويل حماد بن اسامه بن زيد 221 کی وفات شده حدثكم عبيد الله عن نافع آیا تاسو ته حدیث بیان کړل احدثكم عبيد الله بن عمر بن نافع 147 کی مرده عن نافع نافع مولا ده ابن عمر 116 کی وفات عن ابن عمر رضی اللہ عنہما اگر حدیث نقل کی دا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما 73 کی وفات ده ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تسافر المرأة ثلاثة أيام إلا مع ذي محرم رسول الله صلى الله عليه وسلم بس کئی سفرمائی سفر بنکی یو خدا دریش پی اوروزے إلا مع ذي محرم مگر آغا چا سرا چا آغا ددو ذي محرمی یعنی داس سوک بني آدمی چې د وسر نکاح نکی خپل خاون نه لا خاون سره خو نکاح شوی گنا هغه محرم ده او نور محرمین هغه دي چې هغه سره نکاح نه کیږي لکه پلار شو ورور شو دا تر زوی ماما زوی سره نکاح کیږي دا محارم نه دي د دینه شرعی پرده پگا دي شرعی پرده ته وایي چې د خزه ویخت نخ کاری دا غی مرے نخ کری او دا غی دا سینے ابھار نخ کری شرعی برد دا غر دا ازدکول پا دے پا گاری زمانگا علاقو کے یو گور دا عربو طریقہ وا دا غی ثقافت او تہذیب داو چا غی با یو کور پا یو تامبو کے پا دے گی دا دا غی کار خواسان ہو زمانگا خود دے دور کے کار خراب پدے جے کہ دیو سلی دوزا من دیو کدری دیو کشپک دیو کلس دی ٹولی او کور کی وجہ تب یا خزم تبلیغ ہے اوکے گا نا پوش نبار تب بزا مسائل کریٹ کئی کل یو سو کل بلسو کل بلسو پردین شرعی پردہ مراد واخلا چے داغی شان زنانو داغی لاس تے چکم دے اگر نخ کری دارنگی داغی دا مرے اوبا د مره کولا د نخ کاری وختر نخ کاری د سر سینې او بهار د نخ کاری دا شرعي پرده نو کار به سمې او ګره پرده ته دو اجانب یو پرده اقارب نه یو پرده اجانب نه د پردو پرده ته کې نه بیا جدا ده یو د خپلو پرده را یو د پردو پرده نو پدې خلق نه پوي کتابونو کې وای دا هوا مت نه خي کتابونو کې دا فرق نکله دی او خود له امده دا چې دا وړې لوی مشکل کار دی بیا خو دینه ګلا په دې نشو کولای چې بس افراط او تفرید زمونږه مزاج جوړ شوی دی زمونږه کورلو کې هچ کله وادي نه بیا مونږ د دې فرق نه کوو چې دا خزه وي اخته ښکار شي او کو مټي ښکارې خیر دی بیا هلته کار سوک راځي نه هغه بیا زمونږه ثقافت او تهذیب دی هلته بیا غیرت میرت نه او چې کله زنانه مدرسې ته ځي نو هغه به دستانې جوړي لاست اگر چې جون جولای ښه نو دا افراد او تفرید دا زموږ مزاج جوړ شوی دی دا څه شرعي حکم نه دی افراد او تفرید دا زموږ مزاج دی زموږ خلک ورته احتیاط وایي خو دې یو نقطه یاد ساتئ چې کله یو څیز الله او د هغه رسول ښودلی دی او ته د هغې خلاف کوې نو ته احتیاط نه وایي دا د ځان شریعت جوړول دا شریعت جوړول دي ځان نه که لاس د زنانه عورت وی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به د هغې نه مستثنا کولی نه عبدالله ابن عباس به مستثنا کولی نه په دې نزاکت یې دا خلک نه پوهېږي دا نن دي نوکو منډه سره اوسوک منډې ته دین مزاج زده کوې په دین کې اضافې نه روایي
دا اضافه ده په دین کې چې لاسته به دا ناروی کړي وي لکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا نه خوده او دا احتیاط نه کوم احتیاط چې هغه خوده له هغه وکړه چې دا لري بند تن کې سور کې اوبار نه وځي دا به خلخال نه چې دا به آواز والا نه پیزار چې او نه به آواز والا گنگنا چې دغه سيزون نه به ځان ساتي بوی والا سيز باندې استعمال یې دا چې ستا خوا کې تېره شي نو صاحب ډډوزې به کوي ښه دومره بوی ته ځي او ویل یي بس دا ګناه دی کوم چې ګناه ته پېژنې نه او چې کوم نرې ګناه نه هغه درته ګناه ښکاري دا افراط و تفرید دی دا جایز نه دی دا زده کوي په دې باندې چې په دې باندې د ډېرو زنانه او تبلیغیانو کورونه خراب کړل د خلکو موږ ته راځي کیسونه خبر یو دی طلاق پکې راشي او په دې باندې چې دا زه پرده کوم موږ تپوس وکړو څنګه پرده کوي کمره مې یو ده نه کور یو دی کمرې جدا جدا دي دا یو ټولو خلکو دی دا هیڅوک په دې عمل نشي کولی الله او رسول دا سه حکم نه کوي چې په هغې باندې عمل مشکلی یا کېږي نه دا ستا تصور غلط دی قرآن چې څه ویلی دي یعلم خائنة الأعین نارینه ته دا وښیه او زنانه ته هم وښیه چې د سترګې خیانت باندې الله پوهیږي نه افراد و تفرید مه کوئ د پردې خیال ساتئ دا جانب و پرده جدایی دا قارب و پرده جدایی د مور خو د خپل زوی نه هم پرده که نه دا ځای مخصوصه پرده نه دا ټولې پردې خو شان نه که یعنی زوی د خپل مور محرم دی لیکن دا ځای مخصوصه دی چې بالغ شوی دی او د هغې ځای مخصوصه یا د هغې پستان هغه لیدی شي سوچ نه کوي په خبره ډز دی بس ورکوي چې داسې نوی کار دی نوی کار نه دی تاسو به دین نه دی ویلی په کار دا دی چې تاسو د دین مزاج زده کوئ افراد و تفرید نه ځان وساتئ دا ثلاثت ایام دی کې ویلی دی چې ان نبیا صلی الله قال فرمایلی دی یو ګوره یو زنانا د یو لسطو منټو دپاره ګنټې نوي دپاره چا سره تلل دي دا چې مونږ وګورو نو اعتبار ته به کتی شي تمه تنګ یې مه راغله دلته کې تاسو فیض الباری ته صحیح لږ هغه وګوره چې شاه صاحب دلته څه لیکلي دي شواهد یې پیش کړي دي چې دا د تګ راتګ دا مسله داسې نه ده څنګه چې خلک وایي بے شک عام حالات خود غری خو بعض کسان بداسی چې هغې باندې بستا سو فیصد یقینی چې دی بس روانې نه کوي خو د هغې دپاره یو حدیث چې کوم دی هغه سیدہ زینب رضی اللہ عنہا چې کله مکہ مکرمہ کې وه او د هغې خاوند ته رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلی چې دا به رالیږې نه چا سره رالیږلې وه د هغې محرم و محرم نه بل صاحبی سره رالیږله دومره مزل یې کړی دی یا سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا چې پائے بائے د فدق کے کم افق کے کم الزام لگے دو تو پائے کیا چا سر رات لا کنا رات لا دادا سے اما چلا ودا سنگ جسم خلق چلے دے تو سو چکا یا سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا چکل آگا اوچا تشوا او د سیدنا عثمان د ویری د بدل اغستو مطالبه شروع کړه دا هغې سره په ملګرتیا کې څوک وو یکې سفر و که نه دا ټول حدیث به ته یو ځای کړې ته به یو نتیجې ته ورسئ دا شدت چې راځي مسله کې دا د کم فهمۍ نه راځي تا څوک نه وي چې پرده مه کوه ته به په خپل پلار اعتماد کوې که به نه کوې په خپل پلار به اعتماد کوې کم خلق چې اعتماد نه کوي بالکل د اعتماد فضا نه پکې د هغې جرم ډېر خراب وي مانې عمرګې تپوس کو چې دا پاکستان دا غټې غټې ادارې که نه خاص کر دا دینی مدرسې دا چې کله محتمم صاحب مړ شي که نه نه مدرسه ختم شي دا ولې یو ښکاره خبره ده محتمم صاحب په هر قلمدان باندې په خپله ناست دی که دی څه قلمدانونه بل چاته حواله کړي نو دی به نه یو کار وچلېږي نو څه نه څه اعتماد خلک کوي په چا باندې ټیک دی دادا بس نقصان رسیږي خو دغه د زنانو مسله کې د اعتماد دپاره سړی ټنګول پکار دی
نو شاه صاحب دلته کې دغه یو مثال پیش کړی دی چې که سړی معتمد وي ته به پوهېږي. نو بیا د حدیث دغه مطلب نه دی کوم چې تا اخلې، د حدیث مطلب بدایي چې عام حالاتو کې. اوس خدا مسله ختمه شوې ده تقریبا. غم یا خادې له زموږ زرانه څنګه دی؟ محرم و سره بازار ته څنګه ځي؟ شاپنګ چې کوي نو شاپنګ دی یا شوکنګ دی کنه؟ څوک ورسره ځي؟ دغه هلته څوک غږ نشي کولی، لکه چې بیا حکومت خفه کېږي کنه. تو پیژنې حکومت بیا حکومت خفه کېږي. داسې یو شی مه کوه، داسې تعویل مه کوه چې هغې باندې خلک هم تا پورې خاندي او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا اقوالو د هغه د احادیثو نه خلک یو مذاق جوړ کړي. کن لا تسافر المرأة ثلاثة ایام الا مع ذی محرم، مگر ذی محرم سره. دلته کې دا بحث هم اوس چلی خلک چې دې زمانه کې خو لکه د ثلاثة ایام څه شی نه راځي. یو زنانه ده هغه حج لذی بالفرض، ذی محرم نشته هغې سره، حج پہ فرض دی. نو زموږ د علاقې علما ټول به دا وایي چې دا دې بل څوک لی. خو د مصر علما یا د عرب علما هغې وایي چې اوس خو ضرورت نشته، ځکه خو دې دی نه پېښور ته لاړ شه په یو څومره ټایم لګي، ګنټه یو نیمه، او ګنټه یو نیمه واپس به بیا احتجاج کې کینه نه، بس څومره ټایم اخلي سعودي پورې دوه نیمې درې ګنټې خبره ختم. د هغې چې څه فیصله کوي نه په دې بنیاد باندې نه کوي چې کنه د حدیث مخالفت کوي. هغې وایي چې هغه کومه یره وه، کوم بنیاد وه، ختم شوی دی. هغه یره تنهایی نشته په دې کې، څوک چې حج لذي کې تنهایی نه راځي. هلته نظام هغې دا حج جوړ کړی چې څوک حاجي کوزیږي نه هغه بل خوا نشي تللی، اده پاکستان جنډګور یې پسې وځي. او چې کله آخر ته ورسېدی د پاسپورټ رسې او گاډي ورته ولاړې، ټول په خپل گاډي کې سوارې شي او دی بل خوا نه شي تللی. دی به نیغ ځي حرم مکې ته، هلته به عمره کوي، هغې نه وسته بیا خپل هوټل ته ځي. هوټل کې ځایونه ریزرو دي، کمرې هم معلومې دي. او بیا دغه ځای قانون دا چې هغې سړي سره زنانه نه پرېږدي، که ستا خپله ښځه هم تا سره وي نو تا سره به نه پرېږدي، بلکې دا یې کمره موجود ده، ایستا کمره موجود ده. دا فیصله چې هغې کوي د مصر علمانو زموږ داخله خو په د پاسه ډزو لیږي، دا لوی کافر دی ګور، دا حدیث خلاف کوي. خو بر سر زمین حقایق نه ګوري چې د کوم سیز د وجې دا اعلان کړی شوی دی، د حرمت وینا کړی شوی ده، هغه څه دی؟ علت ته ګوري، د علت په وجه باندې د مسلې حکم فقهي طور بدلیږي. د دې مطلب داری زما دا رائے ده، زمونږ خلک پوهېږي نه په خبرو. زه تا ته یو مسلک خیمه او د هغې تایید دلیل درته خیم چې د هغې دلیل دا دی. دا ضروري نه زما دا رائے ده یا زما حکم دی یا نه دی، دا خبره نه. زمونږ خلک دې سیز برباد کړی دی چې که مونږ د یو سیز تحقیق شروع کړو، ریسرچ وکړو، نو هغه زمونږ رائے وګڼي، هغې سره کار روان شي، دا ضروري نه ده. نو دا یې خلکو دغه رائے ده، د هغې اجتهاد دی یا د هغې استدلال دی، هر څه چې دي سره اتفاق هم کېدای شي او اختلاف ورسره هم ساتلی شي، هر چا ته اجازت دی. حالات د هر سړی ګوري او د هغې مطابق د ځان د فریضې نه خلاص کړي. حدثنا مسدد، مسدد بن مسرحد 228 کې مړ دی. قال حدثنا یحیی، یحیی بن سعید بن فروخ القطان، یحیی بن سعید القطان جوړ دی، 198 کې وفات. عن عبید الله عن نافع، داغ عبید الله نافع کم چې مخ کې ویل، عن ابن عمر رضی الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تسافر المرأة ثلاثا الا مع ذی محرم، سفر دې نه کوي یو زنانه درې ورځې مگر د ذی محرم سره. ذی محرم چې نو درې ورځې سفر کېدای شي، اوس هغه درې ورځو مسله نشته. تابعه احمد عن ابن المبارک عن عبید اللہ عن نافع عن عمر عن ابن عمر عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم. تابعه احمد، تابعه سے مطلب دے دلتا آخری راوی موسر دے
نافع د نافع متابعات کړی چا احمد احمد بن محمد بن موسی 238 کې مړ دی. عن ابن المبارک عبد الله بن مبارک 181 کې مړ دی. عن عبید الله عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم بتا شاهد هم شد آغه تابع هم شد. بل حدیث ته حدثنا آدم آدم بن ابی ایاس 220 هجری کے مرد ہے. حدثنا ابن ابی زیب محمد بن ابی زیب 147 کے وفات تے. قال حدثنا سعید داغ سعید دے کم تے تبنگا سعید المقبوری وایو. حدثنا سعید المقبوری سعید بن ابی سعید کیسان المقبوری 123 ہجری کے مرد. عن ابی ہے عن ابی ہریرہ 57 ہجری کے مرد ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا یحل لامرأت تؤمن باللہ والیوم الآخر ان تسافر مسیرۃ یوم و لیلۃ لیس معها حرمۃ. حلال ندی دے یو خذ دا پارا چی ایمان لری پا اللہ پر درست رہ باندے چدا سفر کی مزل سمرا د یوم او د لیلہ د شپې او د ورځې یو سفر کی لیس معها حرما پدا سے حال کی چی سوک محرم مسرن نو محرم موجودگی ضروری نا دا مونگ چی کم سفر و ذکر اوکو تو دا سفر نا یا خجاز کری یا پسور لے کری بل سسور لے کری دا حدیثو نا دا غینا ساکت تی ذکر ایمان شپا روز نا لگی اخو زیاد نا زیاد گھنٹا یا دو گھنٹے یا درے گھنٹے روزے تن رسی پورا. تاباہو یحیٰ بن کثیر و سہیل و مالک عن المقبوری عن ابی ہریرہ دانور داغ شواہد دی. یحیٰ بن ابی کثیر 129 کے مرد ہیں. سہیل بن ابی صالح 138 کے مرد ہیں. مالک بن انس 179 کے مرد ہیں. جو دیم دا مقبوری نا راکم چ سعید المقبوری دے دیم داغن روایت کئی آغم روایت کئی دا سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ.